طالب است که افغانی ده افغان په وینه ودرید. د نړۍ هیڅ قوت افغان ولس نشي محو کولی. څو چې دا ځمکه آسمان وي، څو چې ژوند په دې جهان وي، تل به دا افغانستان وي، تل به دا افغانستان وي. دلته ټولول پکار دي. اصلي خبره دا ده که بېوزلي رفع کوو، خو باید ځان ته حرکت ورکړو. زموږ ملت هم زخمونه وخوړل، خو نن بیا په پښو درېږي کټ مټ لکه د دارلمان ماډۍ. تجلیل از این روز به خاطر مهم است که برای توریستان و دشمنان افغانستان این پیام را بفرستیم که این ملت عظیم بارها و بارها از خاکستر و ویرانه ها سر بلند کرده و به پیروزی رسیده. در هر ولایت افغانستان نمایت‌های تاریخی ما یا بازسازی شدند یا می شود. او در افغانستان د اسلامی جمهوریت تر چتر لاندې ژوند او سوله بود. سوله راتون کې ده. اما پیزندل دی راستانه دی زده وطن سره او لیوانه مینه لرو. هر موته ده خاوره خپل بینه پول، هر انسان ته احترام لرو. او غوړم د افغان د ماشوم، د افغان د ښځې، د هر افغان حیثیت په نړۍ کې خاوند مسؤول اوسي.